شروع کوم د خدای پاک سپیزلی نامې نه چې ډیر بخون کې او مهربانه دی. سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې منې. مینوال ساسو ورور ساسو قربا صالح نادان ما او یو ځل بیا تاسو سره پاینی خپرونه کې حاضر ما. پدې هیلې ما پدې تمې ما چې روغ جوړ به د صحت په جامه به او د ژوند نه بلها بلها خوندونه اخلي. مینوالو د نور کله پشان نن هم را سره په دغه آینی خپرونه کې یو میلمه ناسته کوي. میلمه څوک دی؟ میلمه یو ښه شاعر دی، یو تکړه شاعر دی، یو زلمی یو تان شاعر دی او دې سره سره یو ښه انسان هم دی. ملګرو وخت مونه اخله، ما راځئ چې میلمه ته په خپل پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایو. ډیر محترم او ډیر ګران سمیع الله باور صاحب، تاسو ته په خپل آینی پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایم. ډیره زیاته مننه صالح نادان صاحب، ستاسو ستاسو د آینی خپرونه ټول ټیم ډیره زیاته مننه کوم چې موږ له وخت راکو موږ سره مرکه وکړه. تاسو نه هم مننه کوم سمیع الله باور صاحب، داسې به هم ډیر ملګري پیژني. خداسې هم مینوال شته چې هغې تاسو نه نه دي خبر، نو زموږ د آینی داسې مینوال دپاره خپله لنډه شان پیژنګلو وکړه. زما سمیع الله نوم دی او خلک مې سمیع الله باور په نوم باندې پیژني. د پېښور اوسیدونکی یم، پیدایش مې د دې ځای کې شوی دی او دلته راغټ شوی یم. سمه ده سمیع الله باور صاحب، دا راته ووایه چې شاعرۍ آغاز مو د کله نه کړی دی او داسې څه حادثه مخته راغلې وه چې تاسو یې په شعر لیکلو باندې مجبوره کړی؟ د شاعرۍ آغاز خو زما عمر نه مو پته لګي، کم دی، لږ د دونه وخت مې نه کیږي. 2010 نه مې شاعرۍ آغاز کړی دی او دغه رنګ د ډیرو استادانو نه مې د ډیرو کتابونو نه مې زده کړه کړې ده او داسې څه حادثه مخې ته نه راغلي، بس جذبه وه زمونږ د هغې په وجه باندې شوق هم واو. سمه ده، او دا راته ووایه چې شاعرۍ سره سره آیا نثر هم لیکې او که نه؟ او جی، نثر مې هم لیکلی دی، افسانې مې لیکلي دي، په نثر افسانې مې لیکلي دي او نور هم نثر لږ ډېر مې کړی، خو غزل پکې خلی کوم، غزل سره مې ډېر شوق دی. او دا راته ووایه چې کوم کتاب مو چاپ دی او که نه، او که نوي چاپ څه اراده ورته لرئ؟ نه، کتاب خو مې چاپ نه دی او اراده م شته دی. مونږ وایو چې لږ معیاري کتاب راوړو ملګرو له، چې څه نا څه پکې وي که نه، د هغې په وجه باندې کتاب لږ لیټ کړی دی. او داسې کوم شاعر مو خوښ دی چې د هغې شاعري تاسو ډېره ګورئ؟ شاعران خو زمونږ ډېر خوښ دي، خو خیر د ورکوټیوال نواله تر اوسه پورې د اباسین صاحب، ډاکټر پروفیسر اباسین یوسفزی صاحب مې ډېر خوښ دی، د هغه شعرونه مې ډېر کتلي دي. سمه ده سمیع الله باور صاحب، زمونږ مینوال به هم تمه کوي او چې په انتظار به چې موږ به سمیع الله باور صاحب نه خوندور شعرونه اورو، نو خپل شعرونه ورته ډالۍ کړئ. زه خو ورته یو غزل ویم چې د غزل مطلب دی چې روح به زما وي په وجود کې به ایستا اچوما. روح به زما وي په وجود کې به ایستا اچوما، وخت به راځي چې په تصویر کې به ایستا اچوما. ډیره مننه. او شعر دی چې کستا سادر زول دی زما هم لوپټه سورای ده، کستا سادر زول دی زما هم لوپټه سورای ده، ته دې هم دا اچو زه به مې هم دا اچوما. او شعر دی چې دا د غربت لباس بستا بی پردگی شرموي، دا د غربت لباس بستا بی پردگی شرموي، ته د یورپ واچ وزره پښتونخوا چومه. ډیره مننه. دا د غربت لباس بستا بی پردگی شرموي، ته د یورپ واچ وزره پښتونخوا چومه. او استاد کافر حسن پغاړه چې کوم اور بلیږي، استاد کافر حسن، استاد کافر حسن پغاړه چې کوم اور بلیږي، دغه لمبو ته د خپل زړګي دنیا چومه. او مختار جی چې باورا دا زما د مینې خخ کاره ثبوت دی، باورا دا زما د مینې خخ کاره ثبوت دی، غاړه زما ده او ګلونه ورته ستا چوما. نور خو به درته یو بل غزل، یو څو شعرونه مرته یو چې هغه ملګرو ډېر خوښ دی، چې ځواني مې خاورې کړله ستانه مې جهان لوګې کا، ځواني مې خاورې کړله ستانه مې جهان لوګې کا، دا ستا لپاره مې د زړه هر یو ارمان لوګې کا. او تا چې به وخاندل نو ما چې به وخاندل نو تا به سپیلنی لوګی کړل، ما چې به وخاندل نو تا به سپیلنی لوګی کړل، تا چې به وخاندل نو ما به در نزان لوګی کړ. ډیره مننه جی. او د زمانې صلاحیتونه پکې ټول پراته وو، د زمانې صلاحیتونه پکې ټول پراته وو، ظالم تا رضانه داسې یو انسان لوګی کړ. ډیره مننه جی. د زمانی صلاحیتونه پکې ټول پراته وو، ظالم تا رضانه داسې یو انسان لوګی کړ. او زه هم حسینوما زما هم یو خپل دور خو، زه هم حسینوما زما هم یو خپل دور خو، حسن مې اوسې زلستانه مې دوران لوګی کړ. او تا که باور باندې خپل هر سکړل قربان لیونی، تا که باور باندې خپل هر سکړل قربان لیونی، ما در نه هم د خپل مور ورکوټې خان لوګی کړ.
واہ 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 ڈیر خ ڈیر اللہ سمی اللہ باور صرف ڈیر خوندور شیرون مراثر شریکرل استا سنوا نڑے مننه کوم چخپل قیمتی وخت نم وخت ویستل او موږ سرم په دغه مرکه کې ناشته وک ډیر زیات مننه ساري نادا سر تاسو دا سونه موږ مرګری ناشته دیوم ډیر مننه کوم سنان مومن سی بم ډیر مننه کوم چې موږ سره خبرونه وکړل ډیر مننه امینوالو دغه ور سره په ننني خبرونه کې ډیر محترم او ډیر ګران سمی الله باور صاحب چې تاسو ته ډیر غټوري خبرې او خوندور شعرونه مترنه واوریدل تر روانې خبرونه پورې ما صالح نادان او ما سره ناس ملګری او کیمرامین سنان مومن لور کړی اجازه دلوي.